د ستړو ارمانونو لاندې ژوند کومه د ستړو ارمانونو لاندې ژوند کومه د یو سړي د بیګارونو لاندې ژوند کومه د غربت پیټې مې په سر د خمې وینې خدایا د غربت پیټې مې په سر د خمې وینې خدایا د یو خانجي د بیګارونو لاندې ژوند کومه مننه ډیره زیاته مننه د راغلي ملمنو خصوصا د مظلوم صاحب چې په دومره لنډ تنګ وخت کې موږ له دومره مقرره کا دا سویم ورځ زه محسوسوم چې مظلوم صاحب خپل کار روزګار موږ د پاره پرېښی دی او موږ له دومره مینه راکړه او د راغلي ټولو مېلمنو یو جهان مننه وخت چونکې ډېر ناوخته دی نو شعرونه به وایو چې تا چې په ژوند زما د مینې نه توبه وویسته تا چې په ژوند زما د مینې نه توبه وویسته جانانه ما هم د خپل زړه نه ستا نامه وویسته ما ټوله شپه ستا د لاسنښو ته کتل سحر شو څه په هنر مې د باران د جړې شپه وویسته ما ټوله شپه ستا د لاسنښو ته کتل سحر شو څه په هنر مې د باران د جړې شپه وویسته ګناه مو څه ده بس همدا چې پښتانه پیدا یو ګناه مو څه ده بس همدا چې پښتانه پیدا یو ما یوه چغه ده ټک په دروازه وویسته مننه زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم د کلي خان را باندې بیا خپله غوسه وویسته زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم د کلي خان را باندې بیا خپله غوسه وویسته مور مې ویل ښه ده چې راغې بېقراره ومه ستا یو راتګ مې د زړګي نه اندېښنه وویسته مور مې ویل ښه ده چې راغې بېقراره ومه ستا یو راتګ مې د زړګي نه اندېښنه وویسته او سالاره ما چرته په ډکه خوله خاندلې نه دي سالاره ما چرته په ډکه خوله خاندلې نه دي نسته زما د ارمانونو جنازه وویسته او ډېره زیاته مننه یو بل غزل به وایم چې د هغې نه مخکې دوه شعره چې زړه به مې هر وخت د خفګانه ستا تصویر ته جړل بېګا مې ټوله شپه جانانه ستا تصویر ته جړل یو مسافر وی بل په خپو کې د بیړۍ پرتې دي یو مسافر وی بل په خپو کې د بیړۍ پرتې دي نن یوې پیغلې د ارمانه ستا تصویر ته جړل او دا غزل چې زړه به مې هر وخت زړه مې سینه کې په ټوپونو شي درزه وباسي دا ستا خواږه خواږه کاته به رانه سا وباسي مونږ خو ټول عمر خدمت ته دې خانانو کړې نن مې د کلي نه آخر پسه ګناه وباسي او نن مونږ خو ټول عمر خدمت ته دې خانانو کړې نن مې د کلي نه آخر پسه ګناه وباسي د پښتونخوا ارتې سینې ته حق حیران ولاړ یم د پښتونخوا ارتې سینې ته حق حیران ولاړ یم څوک پرې ځانونه وژني او څوک ترې نه رڼا وباسي ډېره مننه د باچا خان بابا په لار که نه شو یاد وساتئ د باچا خان بابا په لار که نه شو یاد وساتئ یو ورځ به راشي چې به ټول له پښتونخوا وباسي مننه جي او ستاسو د کلي دا دستور ساجیبه دستور دی ستاسو د کلي دا دستور ساجیبه دستور دی چې مین مړ کی جنازه ورله په غله وباسي او زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا سالار پښتون دی دا غصه به خامخا وباسي ډېره مننه قربان سالار صاحب یو غزل به د صدر صاحب په اجازت بل ویم چې د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یمه هغه یارانو په ادوار وجلی یمه نه نو ته څه وې چې خبرې ماله نه راځي څه دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم نه نو ته څه وې چې خبرې ماله نه راځي څه دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یمه او ته مې د تن سورې ستانه بلا چرته لاړ شم ته مې د تن سورې ستانه بلا چرته لاړ شم که درنه تللی یم غمه بیا راغلی یم او ماله دا ځکه د دې ښار مینان خواله راځي زه هم د چا څه د خوږو یادونو سلی یم زما په ولي یې سر کې خو وې سالاره یاره زما په ولي یې سر کې خو وې سالاره یاره چې دا یخني ده او که نه زه ته بې نیولی ډېره مننه اسحاق صاحب تاسو وی موږ هم هغه شعر دغه ویاږم کم یو ښه اسحاق صاحب په غوښتنه یو اخري غزل به ووایم چې په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی مننه په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی او دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا د اسحاق ډېر خوښ دی نو دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا
دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم مننه دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی او دا څوک دی چې زمونږ په انغري باندې رالوي شو دا څوک دی چې زمونږ په انغري باندې رالوي شو دا څوک دی چې اوس مونږ په لړزان ساتي قسم دی او شډله پښتانه ده خو په دې ادا مې وجني د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم دی مننه شډله پښتانه ده خو په دې ادا مې وجني د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم دی همزولو ته وی په پښتون شنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی سالار صاحب همزولو ته وی په پښتون شنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی او دا چاوي چې د بل شنو د زړه نه به میوزي سالار خو به تر مرګ ستا ارمان ساتي قسم ډېره مننه